Bonk. عليك منيا منيا وا منيا صرا شهرك شي خير انا اخو شوار انا تو خان جيني قلت لك الخطيه دي لا كا تري لي مرك انا شي كنا بري داك انت هذا خبط انا خان جي ما كان كم سبت وجه خان جي بدي سبتمبر ازي بان مو كنا شو خان جي انت ما خوش لي دخلت سيتل لكوارك كار ميكو خان جي بوتو تمي زغونا سازا ولا دي خراب شي نو تو بقنا ركا كوار سيدا خان جي لا كمانيا راشر امند دخدا دغار كمان شو ما تاتا خبطت راجي سر اعظم من زبال اختونا سيد دكنا او خان جي خير دا بريد اخدا دغار كا دبا كلا سوريسا خان جي بقى نارا والدكم خانا يرا خان جي ما دير زور وكو وتاسو دير درون وزن ومارا شوت نشو دكا واسمي دبان وزن ورق شمن اخبال كار كما سنيا مالدكم يرا خان جي موكو ورق شكار كوا لك مانيا وا تکار کوا او زله ګورځم آرام کو مزړه در نشین کو بقلار خیال مال ساتو کار کوا ها سیدا خان جی کار کوا زله دی مال شین کو کتاله دا غټ خټی ته دی وګړو د بکری باندې نو جړو سزله نسو جی خو بس کار کوا کار کوا خان جیم ترے گورے چھ غلہ غلے دے کا خان جی غلے خان جی غلے خان جی راچ غلے راچ راچ خان جی راچ خان جی سو گئے کا سو گئے لا وقت پر کلا سو گئے سي چاليكو خان جي چرگي پڑھ لکھ لے اخ دے دے مول کا ورنہ خان جي عمر جي چرگي پڑھ لکھ او نو جي خا پور دکا دا پر سیم چرگي پڑھ لکھ دی چر کو خال دے خان جي پر صحیح ونی سا کیتا بچا مر کون دی تا پر میرے سا کون ان گئی چر کو ونی کا ونی سا خان جي ہن نے کل تو نو کر دے ونی سا سر کوٹ میں چر کرو کیلا دے والے پٹ رہی خان جي مون دے پکرا واچی ورشا لکمانی پولیس تاوازا کرو ورشا پمنډه خان جی چپل می دشته او نو کومه یالای ته باغ ته ما چپل بخو کومه لیکړه مملکم پولیس زر راولاله